السلام عليكم. نن زمونږه چترال کې دیم ورځ ده او د هوټل نه راووت مونږ چې اچھے بهر وسو ځکه چې چترال بازار به نو مونږ شپې راغلي او بازار یې نو لیدلې نو دلته پنجابیان هوټل هم دي پښتنو هوټل هم دي او ورسره د چترالیان هوټل هم دي مونږ کابلیان هوټل هم دي د هر قسم خلک دلته مونږ ګورو چې کوم ځای ته ځو راځئ ما سره دلته مونږ ټول ورځ تقریبا په چترال کې تیر کړه موسم چې دی غرمه نشتې مکمل وریځ ده دلته یو څو خبرې ما دا نوټس کړې چې دلته خلک چې کله ډوډۍ خوري نو د وریجو سره ډوډۍ هم خوري د وریجو سره ناشنا خبره دویمه خبره دا ده زه په سوات کې اوسېږم نو دویمه ډفرنس دا ده چې دلته ریړې میړې چې هغه ګاډۍ چې په کوم کې چې ټماټر خرڅېږي آلوګان هغه شوزونه چې کم دي نو هغه دلته په ګاډیو کې خرڅېږي په چترال کې څه ډفرنټ خبرې دي چې هغه دلته مونږ نوټس کړي او په سوات کې نشتې دلته کې سادهوالی او د ټولو نه بیسټ خبره ده دي چې هلک چې دي ډېر زیات پولایټ ډېر زیات شریفانان او ډېر زیات مهمان نوازه دي مطلب ته څه تپوس وکړي نو ډېر زیات تا ویلکم کوي په لارې چې تاسو ځئ سلام به تاسو ته کوي تاسو دومره خوشحاله شئ تاسو وایئ چې اخر مونږ فارنرز یو یا داسې څه مسله خو نه بالکل هغه شان نه ده ځکه چې دلته چې مونږ یو د هغو په بیس کې یو څنګه چې د هغو کپړې دي هغه شان دي زمونږ هم کپړې دي ځینې دا خلک زیات ښه دي دلته مونږ اوس یو میوزیم کې که دننه کیمره پرېښوده نو تاسو هلته میوزیم ته هم دننه بوځم تاسو ته چې دوه مهمان نواز ډېر زیات دي نو عکس راغی مونږ ته یې هغه ځای کولاو کړو او مونږ ته یې خصوصي دا میوزیم چې دی مونږ ته یې دننه وښو او بل څه خبرې څه خبرې شتې بونس پکې هم دي کوم چې ډېر مخکې نه دي دغه شانتې دا توپې چې کمې دي کوم چې بله جنګ حالات چې دي هغه پکې مطلب استعمالېدل داسې نور شیونه پکې هم دي کوم چې په بمبوریت کې استعمالېږي مونږ په ویډیوز کې ځکه نه شو کولای چې لکه په دې باندې پابندي ده هم دا خبره ما تاسو ته کولم چې لکه دننه مونږ ویډیو څه کوه نه کړې چې دننه پرې پابندي ده خو داسې پکې یوه انټرسټنګ خبره کوم کوي چې مالا قدر اوس د ټوپکې دومره اوږدې وې دومره اوږدې وې چې لکه ژبې چې دا به دوی نیوې څنګه خو انیوې که تاسو بیا چرته هم رالی که چترال ته رالی نو دا میوزیم پکې خامخا چیک کوي زمو په سواد کې چې دی ډاټسن پلین کوچی زیاتر چلی خو دلته چې تاسو راشئ نو دلته یو خاص قسم جیپونه دي هغه مطلب لري لري زبون ته ځي پاکستان کې کوم پولو گیم چې دی ډېر په کم ستمانده کېږي ډېر زیات په کم جیپونه کېږي نو چترال هم داسې یو دې ځای دی چې باید کې د پولو ګراؤنډ موجود دی او باقاعده باید کې د پولو گیمز کېږي خو دلته چونکې اوس په دې ټایم کې د فوټبال گیم کېږي کم ګراؤنډ چې دی د پولو لپاره دی خو دلته کم د خلک چې پکې دي په دې ټایم پکې فوټبال کوي کچر چې مال پکچر وکاګه پکچر مال پکچر وکاګه شابه کش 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 کچر زه د څه دلته پاتې کی وو کس چل کو زه کوم چې فون یې تل او د سحر لړ نو تاسو څنګه خو خدای مونږ به دې ځکی دا خپل ورځ ختمه ورس خپل ختمه ویډیو ختمه ورس زه مونږ بل زی د شپې لزو او دا غیر ډیسیژن اخلو چې مونږ به کوم ځای ته ځو نو ایون ته ځو نه بونی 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 ته ځو
پلار باندې روان یو سیټ زمونږ غرونه دي په منځ کې به سیټ دی دا هي سیټ دا نه ګوټه کې ولا ده باندې ګروت دی باندې روان یو د زارې دې زیات زبردست مانه زما ټول ورځ په کول بسره ډیر زیات یې خون دی دا چې نو زما د خپل دي حال شي دی دا نو مټ ټریولینګ کې ستاسو لپاره یو ټیپ دا شو چې چرته تاسو لږ ټریولینګ کوئ نو خپل وخت کټا کوئ ځکه چې موږ زول د بای بار بار ضرورت نه ښه بلار باندې موږ راتلو نظر یې ډیر زیات خپل ایرور چې د کنډیشن لپاره خراب او فاصله چې دا نو تقریبا بنیم ګنټي وا او 78 کیلومتر فاصله وا نو پونی کیا مطلب جتا چترال کی دس یو سسٹم دے چھ اس یو میز ٹائپ لگے دے لگا او پاڑے کے خلق دن نستی کی خود میرا کا مطلب دن نہ بگے اس کارا بلی او کی تو کدن نہ بالکل ٹائٹ کر لی او گیئر چابر ہوتا ڈر شی حالت نہ جب گروپ کی دل جمع کم سے کہ نہ سو کسان لگ نہ استی او مطلب دل تا حالت گروپ کی کینے خپل اپشن لگے تاریخ پل جدا خونی نو مونږ زو خپل ویڈیو نن لپاره بدی سی ختمو او ان شاء الله سبا نو بیا کوم ویډیو کو که سبا مونږ بیا تلو نو سنه سبا تاسو ته ان شاء الله